او سمرخ کلی للخکاریگی حافظانو حفظ کړي پمینا سپینا قرآن نو د میرے خلقو ډیر ډیر مبارک شو منور مو شول بچینن په قرآن نو ور بغاړ کړی هارونا ور تډیرا محفوظ کړي پزړه کې سپینا قرآن نو حضرت شیخ احسان الله خالص سبگرانا نو حضرت شیخ احسان الله خالص سبگران بکوی نند محفل کی هم بیانا بکوی نند محفل کی هم بیانا دا حافظانو سخستا دستر بندی دا ماشاءاللہ ماشاءاللہ بلال مسجد میرے کی جوڑا نن خوشحالی دا ماشاءاللہ بلال مسجد میرے کے جوڑا نن خوشحالی دا ماشاءاللہ زمون دا طول قدر دانا خدمت کوي دلته بشانو مبتر پانو دل سے گرانا خدمت کوي دلته بشانو خدمت کوي دلته بشانو د مبتر پانو دل صاحب خارید ماشاءاللہ ماشاءاللہ بلال مسجد میرے کی جوڑا نن خوشحالی دا ماشاءاللہ بلال مسجد میرے کے جوڑا نن خوشحالی دا ماشاءاللہ زمون قاری حسن اقبالا درسنا کړی تل د کمالو او د پلالونو کې د الالو درسنا کړی تل د کمالو درسنا کړی تل د کمالو ګران قاری ابرار الله تدبر کې د ماشاءاللہ ماشاءاللہ بلال مسجد میرے کی جوڑا نن خوشحالی دا ماشاءاللہ بلال مسجد میرے کی جوڑا نن خوشحالی دا ماشاءاللہ ډیر محترم قاری سبحانا دلته چې خایس بن قرآنو ورترا درمی شاگردانا دلته چې خایس بن قرآنو دلته چې خایس بن قرآنو هاي په بلام باټو په بلام باټو په بلام باټو هو په بلام باټو په بلام باټ کې هر طرف چرنګنی د ماشاءاللہ ماشاءاللہ بلال مسجد میرے کی جوڑا نن خوشحالی دا ماشاءاللہ بلال مسجد میرے کی جوڑا نن خوشحالی دا ماشاءاللہ حافظانو مبارک شا ژوندون مو ډک د برکات شا دعا کوم شان مو اوچت شا ژوندون مو ډک د برکات شا ژوندون مو ډک د برکات شا هاي عتیق عجیزا عتیق عجیزا عتیق عجیزا عتیق عجیزا عتیق عجیزا ما شاء الله ما شاء الله
بلال مسجد میرے کے جوڑا نن خوشحالی دا ماشاءاللہ بلال مسجد میرے کے جوڑا نن خوشحالی دا ماشاءاللہ بلال مسجد میرے کے جوڑا نن خوشحالی دا ماشاءاللہ دا حافظانو سخیستا دستر بندی دا ماشاءاللہ ماشاءاللہ بلال مسجد میرے کے جوڑا نن خوشحالی دا ماشاءاللہ بلال مسجد میرے کے جوڑا نن خوشحالی دا ماشاءاللہ بلال مسجد میرے کے جوڑا نن خوشحالی دا ماشاءاللہ